want to win. Yorker. They'll run, and what a victory! Islamabad United have won by one wicket. हमने एक दिन में अपना सब कुछ खो दिया और उस दिन जाना कि किस्मत बड़ी कुत्ती चीज है, साली कभी भी पलट जाती है। یار ولې سوهیل خپه خپه خیر خدای مړه بس صدر ته وایم قاعده یار زما په خیال جو بیا د کور جنگ کړی دی داجی د کور نه راشړلې نه مړه یار داسې څه نشته بیا ولې داسې خپه خپه خیر خدای ګوره چې د پیپرو ټینشن دی درته کو نه مړه د پیپرو به څه غم وي د پیپرو ټینشن نه ته نشته دی تا سره د پیپرو غم دی مړه پیپر اسانې دی پیپرو سره به ګورو نقل کېږي مړه نقل زنده آباد بیا اخر ولې څه چل شوی دی چې په تندي دې دولس بجې دی خیر خدای څه وجه ده مړه یار قاعد ته څه خبرې د تیر شو پنځو کالو راسه دا لاهور کلندر سپورټ کوم او تر اوسه پورې چرته میچ نه ګټو خو چې ګورم نو میچ په بایلی خو چې ګورم نو میچ په بایلی دا غینه وید وایند ور سره په مخه 500 روپۍ شرط لګوم او میچ بایلم 500 روپۍ شرط لګوم او بایلم سم لوټ کړم دومره پیسې مې په بایللې څوک یې لروره غپکې ګما په غم کې د شریک یما مطلب دا چې تو کوم د لاهور کلندر سپورټر یې او واو یو خندې لوړې لگ گئے ہاں بھوسڑی والے بہت ہنسی آ رہی ہے تمہیں لگیں گے تمہارے بھی لوڑے کسی دن اور ہے بچو اس پکال مخ کی تاسو تما وایلی چې لاهور کلندر سره ټیم نه دی خو تاسو بیا هم سپورټ کوی د لاهور کلندر د ټیم مثال خدا چې دی لکه د سپی لکای د سپی لکای تاسو شل کال په پیپ کې کې دی خو نه غبن شي د لاهور کلندر مثال خوم دغه دی شل کال به تاسو نور خمر خوم سپورټ کوی خو چې پی ایس ایل خو غټه خبره چرته فائنل ته به منوځي دا جې رښتیا وای او کنه او داجی ستاسو کم یو فیورټ ټیم دی زما فیورټ ټیم او واو داجی ستاسو کم یو دی سوهیل زه درته وایم کنه داجی فیورټ ټیم چې دی ملتان سلطان دی ځکه چې پاغه کې شاهد افریدی دی او شاهد افریدی د داجی فیورټ کرکټر دی کنه داجی نه بچیا ملتان سلطان نه دی داجی ستاسو فیورټ ټیم اسلام آباد یونایټیډ دی کنه اسلام آباد یونایټیډ خوم نه دی نو داجی کوئټا ټیم خو به بیا خامخا فیورټ ټیم یې کنه داجی نه بچیا کوئټا خوم نه دی کراچی کنه داجی نه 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 کراچی ټیم خو مېډو خوخ نه دی نو داجی اخر کم یو دی خپل ټیم داجی جی بچیا څه وای بچیا داجی ته دا ټیم یادای کنه یہ ہرا ہرا کمکلا دا خو شکل دی ورخ لا ٹو دا ٹیم درته نه یادو ما زما فیورٹ ٹیم دا دے ٹولو گورا گیر چا پیرا دا زما فیورٹ ٹیم دے